Never mind. Nami! Why? Why? Yeah. Why? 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 Hey! Mama! Hey! เดี๋ยวจะไม่ผมทำอุปกรณ์ครับ
This is how you use machine gun. لکه تر روم کې کتل تر روم کې کتل د کوټو په سر وګرځي دلته ما چیشته تر وسته ها دا تر روم کې کتل د کوټو په سر آل دغه په سر ګرځي ماته ها وځه یبلی تا تا تا